Bismillahirrahmanirrahim. Topic the n derivative of f of x equal to a to power mx. فجرت زموږ سره یو فنکشن ایکسپوننشل فنکشن راشي او دا به موږ n ټایم ډیرایویټیو څنګه معلومو. تاسو یو خبره ریکال کړئ موږ به داسې خبره په سیکنډ چپټر کې کوله که چېرته یو فنکشن دی د x ستاسو خیال دی او زما سره دا f of u په دې پام کې a to power u اوس د دې په ډیرایویټیو فرست ډیرایویټیو به زموږ سره داسې وایي چې f dash of u برابر a to power u او په دې کې به و نیچرل لاګ اف ا او اگین به डी یو डी ایکس انا که یو چرته د ایکسپانشن صحیح ده دا فارموله به موږ په دې کې استعمال دې څه مطلب دی مطلب دا دی چې یو ځل بداشي په خپل راځي نیچرل لاګ په دې بیس باندې اپلای کیږي د پاور به موږ کده ایکس نه علاوه دوباره به ډیرایویټیو اخلو تاسو کده ته اوس لک سوچو کوي زه فرست ټایم دا ډیفرنشیټ کاما نو فنکشن اف اف ایکس ما سره برابر دی اگر سره برابر دی a to power mx خیال هم دی دا یو ځل ډیفرنشیټ کړئ نو f dash of x به زما سره راشي په دې کې به دلته ډیرایویټیو ورته ولیکم دلته مې डी डी x چې کوم دی هغه f dash ورته وایي نو امه ولیکم a to power mx دا به زما سره راشي f dash of x به زما سره برابر شي is equal to a to power mx به یو ځل په خپل ځای راشي او په دې کې به را سره راشي نیچرل لاګ of a clear again by the power derivative اخلم نو डी डी x بشي او د mx په ډیرایویټیو والو اوس یاد ساتئ m ان زموږ څه کانسټنټ نمبر دی ښه نو m به د بار تر او 0 خبروغه نو m براشي دلته مخې ته او a to power mx بشي او نیچرل لاګ اف a او د x ډیرایویټیو به زموږ څه ول شي نو مطلب دا را سره راغی چې f dash of x را سره زموږ سره برابر شو د m a to power mx او نیچرل لاګ اف a خبره باندې ورسېده یا د سی ولیکئ نو ډیر به بهتره شي m دلته ولیکئ نیچرل لاګ اف a او a to power mx دام کانسټنټ دی دام کانسټنټ دی دوباره ډیرایویټیو واخلئ f ډبل ډیش اف x به زموږ سره برابر شي د डी डी x m او نیچرل لاګ اف a او په دې کې براشي a to power mx او تاسو ته پته ده ډیرایویټیو نه کانسټنټ بار ته وځي دا شی سو کانسټنټ دا به تیر بار شي ډیرایویټیو په دې اپلای شي نو ډیرایویټیو چې په دې اپلای شي دا به زموږ سره راشي m نیچرل لاګ اف a او ډیرایویټیو په اپلای شي डी डी x او په a to power mx باندې اوس اگین دا فارموله استعمال کړئ چې فرست ټایم ډیرایویټیو د a to power x دا شی دی اصل کې دا زموږ سره डी डी x تاسو دې کې وګورئ a to power mx برابر دی دا شی راوړئ دوباره 1 چې د سم ملټیپلای شي بس دا راځي دا راوړئ او د a to power mx ډیرایویټیو په ځای باندې کېږي دا به زما سره برابر شي m دلته به راشي نیچرل لاګ اف a او دا به راځي په خپل ځای باندې راشي یو ځل mx او نیچرل لاګ اف a او تاسو چې د پاور واخلئ نو هغه راسره راشي a کلیر a نه ساري m د پاور چې تاسو دوباره واخلئ m یا دا راوړئ دلته پټ کړئ اوس دې ځای ته وګورئ یو نیچرل لاګ اف a دا دی یو دا دی دوه شو نو سکویر بشي یو m دا دی یو m هغه دی مطلب دا دی چې f ډبل ډیش اف x زما سره برابر شو د شي د m سکویر د نیچرل لاګ اف a او د هول سکویر او په دې کې را سره راغی a to power mx اوس ټریپل ټایم ډیرایویټیو واخلئ نو f ټریپل ټایم اف x په برابر شي m سکویر او دلته به راشي نیچرل لاګ اف a هول سکویر او د ډیرایویټیو شي چې डी डी x او a to power mx دلته a to power mx ډیرایویټیو شي دا کې پټ کړئ دا به زما سره راشي m سکویر او په دې کې به راشي نیچرل لاګ اف a او دلته به راشي هول سکویر کلیر دا به زما سره برابر شي د ډیرایویټیو به زما سره راشي m a to power mx او نیچرل لاګ اف a دا بیا سمپلیفای کړئ یو نیچرل لاګ اف a دا دی یو m دا دی نه m چې دی m سره ملټیپلای شي دا به را سره راشي m کیوب په دې کې به راشي نیچرل لاګ اف a دوه دا دی یو هغه دی دا به شي کیوب او په دې کې به راشي m x دا څه شو دا f ټریپل ټایم اف x شو دا چې تاسو 4 ټایم واخلئ 4 ټایم اف x په برابر شي چې دلته 3 دلته 3 دلته 3 دی الته هغه خپل ځای دی نو m به پور شي خیال نه او په دې کې به راشي نیچرل لاګ اف a او په دې باندې به د پاسه 4 پاور راشي او m او x بشي مطلب کدلته n شي دلته به n شي دي کې به n شي نو دسه f and so on f n of x په برابر شي د m to power n خیال نه په دې کې به راشي نیچرل لاګ اف a او د پاسه په هول پاور n شي a to power mx براشي لکه په دې باندې زه یو एग्जांपल وستا سو ته کوم فار ایگزامپل تاسو ته سو ګوي
چې یو فنکشن دی په دې ځای کې زه تاسو ته اگزامپل وکم چې اف اف ایکس تاسو یو فنکشن دی اف اف ایکس یو فنکشن دی او هغه دی 3 ټو پاور 2x او تا ته وایي د دغه ټایم ډیرایویټیو معلوم کړه 5 ټایم ډیرایویټیو مې معلوم کې تا ته څوک وایي اف 5 ټایم اف ایکس بسی شي خیال هم دی ځان مې اوس نه کړی دومره تاسو وګورئ د n په ځای کې څوک د n ډیرایویټیو شو کوي څومره ډیرایویټیو تعالی نو اب کې 5 دی د m په ځای کې څوک دی د m په ځای کې 2 دی دا ویلیوز راوړئ په دې فارموله کې پټ کړئ نو f 5 ټایم اف x په زما سره برابر شي د m په ځای څوک دی د هغې په ځای 2 خیال هم دی د n په ځای 5 دی نو 5 او په دې کې به زما سره راشي نیچرل لاګ اف او په دې کې به راشي a خیال هم دی او د a په ځای کې څوک دی زموږ سره د a په ځای کې تاسو وګورئ د a په ځای کې 3 دی نیچرل لاګ اف 3 او په دا باندې به هول پاور شي 5 اوس دا نیچرل لاګ په دې اپلای دی په هول ریزلټ باندې دا پاور 5 دی خا دا یاد ساتئ او a ټو پاور mx هغه دی 3 ټو پاور او 2x په خپل دی دا زما سره برابر شي تاسو چې دا 15 ځله ضرب کړئ 32 راځي ښه دا به راسره راشي 32 او دلته به راشي نیچرل لاګ اپ 3 او هول پاور 5 او 3 ټو پاور 2x دا ستاسو انسر راغی دا نه یو سپیشل کیس راوباسو لکه فار ایگزامپل په دې ځکه کې تاسو لږ وګورئ کله چې درته څوک وایي دې ځای ته وګورئ چې کله اف اف ایکس برابر دی چا د a ټو پاور mx نو n ټایم ډیرایویټیو ان اف n ټایم ډیرایویټیو زموږ سره برابر شو د a ټو پاور د n m ټو پاور n نیچرل لاګ اف a ټو پاور n او a ټو پاور mx او دا موږ د سیم لیکلی شو چې اف n ټایم اف x دلته به راشي m ټو پاور n دا دا مطلب دی چې لاګ a at the base چې کله د لاګ بیس ای شي موږ ورته نیچرل لاګ وایو ښه دا به راشي n او a ټو پاور mx اوس که تاسو څه څوک وایي چې یاره د ده به n ټایم ډیرایویټیو سه اف اف ایکس په دې پام کې راشي e ټو پاور mx خیال هم دی تا ته وایي چې د به n ټایم ډیرایویټیو سه نو دې فارمولې نه راایستې شي جدا به مو خیر دی د دې نه تاسو راایستې شي لکه څنګه لکه ګورئ د a په ځای کې څه شی راغی صرف هغه فنکشن کې e راغی نو a په ځای کې e ورپوټ کړئ دلته په دې فارموله کې کم ځای کې a دی هلته e پوټ کړئ نو ستاسو سبا اف n ټایم ډیرایویټیو اف x راشي د m په خپل ځای دی n په خپل ځای دی دلته به راسره راشي لاګ e او د a په ځای e پوټ کړئ دا بیس دی دا اوس په ده باندې لاګ اپلای کېږي په دې بیس باندې لاګ e ایټ د بیس e داسې به وایي او بس پاور به راشي n او په دې کې به راشي m e to power mn اوس یاد ساتئ دا لاګ e at the base e د 1 برابر ښه یاد دې ولیکئ نیچرل لاګ دا دې لیکلی شي چې m to power n دا ولیکئ نیچرل لاګ چې کله د لاګ بیس ای شي موږ ورته نیچرل لاګ وایو e په خپل ځای او د پاسه به راشي n پاور او e to power mx دا دواړه د یو بل انورس یو بل ختم کې 1 راشي دا د ما سره راشي m to power n دلته په 1 باندې n پاور راشي e to power mx اوس n نیچرل نمبر دی نو هغه تاسو په دواله 1 راځي ښه دا به راسره راشي m to power n او e to power mx مطلب دا دی دې خبرې دا مطلب شوی که تاسو ته څوک چېرته ووایي چې یاره زموږ سره یو فنکشن دی تاسو ته په دې ځای کې وکړمه چې f of x is equal to e to power 3x او تاسو ته وایي چې یاره f 7 ټایم ډیرایویټیو اف x به څه شي نو د n په ځای کې 7 دی دې فارموله کې پټ کړئ د m په ځای 3 دی نو f 7 ټایم به برابر شي د m په ځای کې څوک دی 3 to power 7 او واپس به دا شي په خپل راځي نو دا به په خپل ځای باندې راشي e to power 3x I hope دا ایزی دی تاسو به کولی شئ لکه دا فارموله ته زه په بله طریقه هم ثبوت کوم لکه فار ایگزامپل تاسو داسې هم لیکلی شئ چې f of x is equal to e to power mx اوس تاسو ته پته دی چې زموږ سره د e to power x ډیرایویټیو e to power x ښه نو د فرست ټایم ډیرایویټیو واخلئ f dash of x به زموږ سره برابر شي د d dx e to power څه شي mx تاسو د e to power mx په واپس خپل ځان نشي او د اگین به د پاور اخلئ نو تاسو د پاور ډیرایویټیو واخلئ d dx او د mx نو m به مخې ته راشي دا به راسره راشي m e to power mx کلیر دا فرست ټایم ډیرایویټیو راغلی تاسو چې اوس سیکنډ ټایم واخلئ f سیکنډ ټایم دا به زما سره برابر شي m برابر شي او ډیرایویټیو به راشي د چا د e to power mx دا شي څه شی دی دا د e to power دا f dash of x څه شی دی دا د e to power mx ډیرایویټیو دی په ځای باندې دا ویلیو ولیکئ دا ویلیو راوړئ دلته پټ کړئ نو m او دلته به راشي m e to power mx نو m ضرب m دا به راشي m سکویر
m square e to power mx او دا ډبل ټایم ډیرایویټیو شو خیال هم دې دغه سي تل ټایم ډیرایویټیو به دې راشي تل ټایم ډیرایویټیو اف x نو دلته په m باندې 3 پاور راشي او e to power mx and so on او چې دلته n کوي په دې کې نو اخو براسه n شي په m باندې به n پاور راشي او e to power او mx براشي کلیر نو دې په ذریعہ باندې تاسو اوس n دغه معلومول شي لکه فار ایگزامپل یو کس ترته دسی وای چې f of x زموږ سره یو فنکشن دی او هغه برابر دی e to power -2x تاسو ته وایي دغه ټایم ډیرایویټیو معلوم کړه 2 ټایم 2 کم ده 6 ټایم ډیرایویټیو معلوم کړه تاسو ته وایي چې f6 ټایم of x به زموږ سره شي د n په ځای کې شي 6 ته بګي خیال هم کړل د m په ځای کې دلته -2 دی د m په ځای کې زموږ سره دی -2 دا فارموله به زموږ سره برابر شي f6 ټایم ډیرایویټیو of x دا برابر راشي د m په ځای کې شي -2 to power 6 تاسو خیال له او e to power د m په ځای -2 او x دا e exponential نه اوس په -2 باندې تاسو e1 پاور واخلئ نو دا پلس راځي او پس 2 چې تاسو 6 پاور واخلئ زموږ سره نو صبر راشي 64 پر سره راشي دا زموږ سره برابر شي 64 e to power 2x دا انسر شو کلیر دومره پورا ده ان شاء الله بل ویډیو کې بیا بل ټاپک کو ثانک یو